لله الحمد دا اسمار ولسوالی قمنداني ده دا د مخابرات او تاور ده تاور ده او الله تعالی میرا پاسان دا ولسوالی پات حق لاله دا شان امید نو څنګه الله تعالی وکړه او لا وسم در پاسی دی دارې بیرغ ته نصب ده ملګری نشور خطلې وس ملګری ټول رال دغه د شپې مجاهدین راغلی خو حالات خراب ملګری بیرته وتلی دي نو وس ان شاء الله ارته منظم کیږي دا د ټول د مخابره او د ټلیفون او د کمپیوټر او د پرنټر او د ټول سیستم یې ده دا اختر علل کوي دا جنډې را کولاو کا دا را کوزي کا دا ټول را کوزي کا د یک چا ته نورمال ګلی دا نور وچ دا په بلم را لره دا په میخلي دا چارجر تر حوالہ ځان لینا ما میخلي دا ماته کوم ها وره ما وره